سلامونه ملګرو دا یو کلام د محترم بدرخان رومان صاحب بدرخان رومان صاحب ډېر خلک وال دی او زموږ ډېر ښه ملګری دی نن ملګری راغلی دی زما خواهش و چې تاسو سره یو غزل شریک کړم راځئ چې د بدرخان رومان صاحب دا غزل واورو नजरा गुर्जी दलीना यो
خير خير.